امنیتي کسان ترې ناقانونه پیسې اخلي. د کندوز ولایت څخه د شیرخان بندر په لور په لویه لار تلونکي باروړونکي موټر چلونکي وایي د کندوز له ښار څخه تر شیرخان بندر پورې په دې لار د امنیتي ځواکونو او امنیتي پوستې په ناقانونه ډول پیسې اخلي. دوی وایي له 500 نیولې تر زرګونو پورې ترې ناقانونه پیسې اخلي او له مرکزي حکومت څخه غواړي چې د دې ناقانونه پیسو مخه دې ونیسي. او بس په دې کندوز بندر نه چې وځو په کندوز کمربند کې اپلو دی پرو ترافیک څلور سو ادرسو په ناقی ناروار روپۍ اخلي چې نه ورکوي ودرېګا تک دی مونږه معافي وروخو یم باید هغه مونږ د شپې راوځي وراکت بس وراک 500 وراک 500 روپۍ کنه دغه شی په نشته دی افغانستان په لارو کې مشکلاتونه دي. دا بچی اخلو یو نیم ځای کې یو نیم سل 500 خپل ځای نه رټونه معلوم دي دغه پیسې مونږ نه لارو کې اخلي. دولت نه مونږه دغه غواړو چې دا ترانسپورټونه بند شي وښوی او مونږه د ګمرکونو کې محصول کیږي بد دا دغه کیږي ترانسپورټ دا بس صحیح دی دا صحیح قانوني لار ده. د دې بندر نه چې هغه تا چې ترانزیت هم ولري د بندر نه دومره زیاتې کیږي چې د بندر نه دروازوی دروازې نه بلې دروازې نه مونږ ته چې وی دروازې نه بلې دروازې ته زوم دغه بندر د دروازې نه دغه دروازې نه دغه بندر دروازې پورې دولس دیار له سو افغانۍ مونږ نه ناقې نه راوخلي هک راوز وکاسنات پلاس باندې ترانزیت هم مونږ نه روپۍ اخلي دغه ترافیک دلته یو نیم سل افغانۍ داخل دولت نه دغه غواړو زیاتې خو ولله دغه ترانسپورټ مونږ داسې مجبوره کړي وو چې بس هتاله قاقل نو خو مونږ ته بله چاره نه ځي باید چې موټر ودرو. دا اوس هم په همدې باره کې ارتالونه شوي دي موټر ولاړ دي لارې بندې دي په حیرتانو کې په جلال آباد کې په دې ټولو ځایونو کې موټر ولاړ دي صرف سوزې ته اجازه ورکړې شاید هغه هم سبا بند. یوازې باروړونکي موټر چلونکي نه بلکې سوداګر او د دې ولایت د ولایتي شورا غړي هم وایي چې په لار کې په بیلابیلو سیمو کې امنیتي کسان او د دولت وسلوال مخالفین له باروړونکو موټرو په ناقانونه ډول پیسې اخلي. خود دولت یا نیروهای امنیتی در بعض نقاط عرض میشه و همچنان از طرف مخالفین دولت که چند در چند نقطه بسیار مهمه که ما همیشه بحث کردیم این موضوع را خاطر نشان ساختیم و حتی نقاط را که مخالفین از تاجر اخاذی میکنند به نام گمرک این را ما همیشه مطرح کردیم، اما متاسفانه روی هم رفته این مشکل ما به سر جای خود باقی است که این هم به عنوان یک مشکل بزرگی که مانع کاروبار ما شده تا هنوز حل نشده و امید داریم که بالای از این موضوع دولت ما توجه جدی بکنه تا این مشکلات از سرای ما دور شود. په همدې حال کې د دې ولایت د پولیس او امنیه قوماندانۍ مسولین د پولیس له لورې په دې لار په ناقانونه توګه د پیسو اخیستلو خبر ردوي او زیاتوي کدی کوم امنیتي پوستې په اړه داسې اسناد او شواهد پیدا کړي پر وړاندې به جدي اقدامات ترسره کړي. اخاذی در مسیر شورای کندوز شیرخان بندر از طرف پولیس اساس نداره. مدارکی پیدا شد که پولیس در این مسیر اخاذی بکنه و او پولیس به چنگال قانون سپرده میشه. رهبری پولیس کندوز در این قسمت مصمم. دا په هیواد کې لومړی سوداګریز لار نه ده چې باروړونکي موټر چلونکي پکې په غیر قانوني ډول له دوی څخه د پیسو اخیستو په اړه غږ پورته کوي، بلکې تر دې وړاندې په یو شمېر نورو لارو هم د ورته ستونزو شکایتونه شوي، خو لا تر اوسه حکومت نه دی توانېدلی چې د دې ستونزې مخه ونیسي.